په بدبختۍ چې څوک راغلي سر یې نه دی وړی دنګو ځوانو دنګو سرونو دلته خم خوړلی او په دې زانګو کې فطرتي داسې لقب پروت دی چې روغ ترې نه ځي خامخا ماشې لړم خوړلی ډېر په دې زانګو کې فطرتي داسې لقب پروت دی چې روغ ترې نه ځي خامخا ماشې لړم خوړلی موږ غریب یو غریب یو خو د چا برند کتو ته ټیټ نه ګورو هر یو ګستاخ ته مو د سر سترګې ته لیکي ایښي موږ غریب یو خو د چا برند کتو ته ټیټ نه ګورو هر یو ګستاخ ته مو د سر سترګې ته لیکي ایښي د همت دنګې منارې مو تر اوږو ټیټې دي هرې بلۍ ته د سرونو په پوړی خیږو خلک زموږ د تندوکر خو ته ښه نه ګوري خو دومره بد نه یو دا مخونه مو غربت تور کړي که دا انصاف ترازو ولګېد او تول شروع شو دا به ثابته شي چې موږ منپسند خلک یو که دا انصاف ترازو ولګېد او تول شروع شو دا به ثابته شي چې موږ منپسند خلک یو څو ظلمو خلکو د تنقید په نوم ګریوان شکولی ورداشت کوی شو موږ ته خدای ارته سینې راکړي که اجازت وي نو زه هم دوه درې تنقیده لرم امید کوم چې د تندو کرښې مو ګونجې نه شي چې د شرابو په بوتل باندې د چا مهر وي بند یې کړي دا هم انساني تخلیق ته زیان رسوي زه د مذهب په ارتباط خبره نه کوم دا اثبات شوي چې زنانه مرضونه جوړ شول که چا د خپلو ایټمي بټیو پلان خنثی کړ موږ حاضر یو چې ټوپک ورته په ځمکه کېږدو که چا د خپلو ایټمي بټیو پلان خنثی کړ موږ حاضر یو چې ټوپک ورته په ځمکه کېږدو اوس د همت د منارو سیورو ته ډډه یو چې توکل په خدای چې زموږ وینې به رنګ کله راوړي خپله به دوه توکه شي وبچوي رڼا به راکړي خپله به دوه توکه شي وبچوي رڼا به راکړي موږ سهار په نښه کړی د سپېدو لمنې ته په تیاره کې د بلال غږونه اورو نورې به غونډې شي که خیر یې د تیارو لمنې نورې به غونډې شي